تا منطقه خو مات خپل نمال میږي ښه اخواته دغه خو جامعي خواته موږ هم هلته ودیدګه نو دې خواته راتلو چې راتلو دا روانو دونه غټ ربوس چې ډېر غټ ربوس خلک سره ټوک په دیوالو ته سوله خو خلکو مال نه تا خو ګرد وړه دا دربي په افغانستان کښې شروع دي نو دا دې خیر کې نو اوس دا لاره بنده ده چې اوس موږ پر کومو تر کومه وخته پورې ودرېږو پر پښو وچ کلک سولو تر کومه وخته پورې ودرېږو چې لاره بنده ده نو اوس دلته ولاړ دا یو